کله چې دا انفرادي سوچ شروع شو، یوازیوالی شروع شو، نو د ښارونو نه دا اتفاق او اتحاد الله تعالی واغست په ښار کې چې مخامخ دروازې دي، اگر که دا مرور دی او دا مرور دی، خو دا رور د دې رور د تکلیف او د خوشحالۍ نه خبرېږي او دا رور د دې رور د تکلیف او د خوشحالۍ نه خبرېږي، ځان له ځانې یو جدا ژوند. بیا چې کله دغه انفرادي سوچ او بې اتفاقي دا راغله کلیو ته، که تاسو وګورئ نو هغه ماحول طرف ته خبره روانه ده چې ګاونډي د ګاونډي د غم او د خوشحالۍ نه بې خبره دی، نه خبره. په دې غرونو کې لږ ډېر دا څیز پاتې دی، خو چې کله معاشره ډیجیټلایز شي، موبایل راغی، انټرنیټ راغی، زما ځوان ناس د کږې په غر کې دی او د امریکا او یورپ ګوري، نو دی د امریکې او د یورپ سوچونه کوي، نو دوم یو انفرادي سوچ شروع کو